نو موږ نه پته وکړي چې تاسو دغه حلقه ایم پی اے شوکتا ایم این اے مو شوکتا تاسو حلقو نه چوک نو موږ له شرم نام نسو اخستای یعنی موږ ته دا محسوسیږي چې موږ نمائندگی هم نستا د په اسمبلی چې موږ سړک منه ګاډي چې پرې سړای په شو نسی تلای په شای په شای اوړي پیلا لازمی دا چې موږ د خپل ضلع یو کوم هغه دا دغه منه کار وکړو ترقیاتی شارو دے پر ازلو خورو مجھا کم پر مثال دو صوبائی گورنمنٹ تا دائی دی صوبائی گورنمنٹ مجھ منسٹر سے عیسا دا دائی پچار دا چی سی ایم سے براولی دی مجھ جنوبی ازلا تبا دا خو جنوبی ازلا چی لگی زیلا مکمل تبا دا چی دا مجھ حال ورش کارا کی نو دا دیر لازمی دا او بو حال دا چی پا سیٹی چی چا تا او بنست دی پا کلو چی خو خلق پا گداگاڑی و پا اغم نے او بو پس درومی او دے طلبو او بر رئی طلبو دے باران او بچی اولادی آج شی دا کار منے کار کول پچار دی سرکاری آج اکا بیچیر تا تو بیلون استا دی سرکاری تو بیلون استا دی پکلو چے لا پسیٹی چے پی ایغ چے پرائیویٹ طور منے خلقونا پیسی اخست لی سی چے ما تا دے تا کور تا جی دے ما او بتر روانی دی تو بیل دے ما تا جی دورا تا منی منتلی پیسې دی دا راکا آیا دا ضلع محمدیه به دغه شی او بیوٹیفیکیشن فنډ نه انصافیانه خو مې ته وښولې بلکې پسې ورک هسه څه دلته دا وایم چې دې صوبائی ګورنمنټ فیصلې موږ سر په چشمانو دې موږ منسٹر صاحب ریکویسټونه فیصلې په سر په چشمانو په نام چینج کولو چې خدای دی کی چې د څه نام خوشی موږ به یو ور سره خو چې داسې نه چې د ضلع تاریخ په ورک کو ضلع تاریخ د منسٹر صاحب ما یو انټرویو وکتله چې دا وایي چې دا نام موږ ځکه چینج کوو چې چیرته دا لکی رام سره راغلی دا هغه وجه موږ وایي چې غلامي تشبیه نه راځي او چیرته وایي چې نه دا پولیس منه یو هندو ویښته ورکړی سلی وه او بل دی چه وی چه نا دا ایک لاک لشکر چه کم و ایغه نالا کی مروت جوڑ سلاو چه ده مروتو یو ایک لاک لشکر اخ سلاو بیچه منیسٹر سه موجه ده لکی رام لا دی اندو پا غب سه او ده ایک لاک لشکر تا با او گورو چه ده مروتو موج بایغه تا تشبیور کزین چه بدا چه نو چه دا موج جی اغا نیو غلامان نیو دا خود موج چه کم ده دغه علاقه ده مروتو مشرانو یو قربانیان اکڑی دی زکا لکی مروت تا کبی ایغه منه نو تا گورو بیا انگلش لفظ دا لکی مقصد خوش نصیب خوش قسمت نو پید ایغه سارا تجبی ورگو زدن تا بیا یوری دا وائن چه منیسٹر سے بیشک سارا نامی چینج کا خو پیلا مو دا بنیادی مسائل و منی زلو اخرو سو بایی گور نمین دیو اخری او کبی نو خوڑ بیچی او بلا خبره تو منیسٹر سے نام چینج کا خو دی دو سال کرکردگی مشترا رہا تو دے بے شک سر ایم پی اے دے پی کے بی این وے خو منیسٹر دے کے پی کے دے کے پی منیسٹر دے تو مشتا دو سال کرکردگی دی صوبائی گورنمنٹ را رہا چھ ما زیلے پر آئے سکڑی دی کبیا نراوڑا لا صوبائی گورنمنٹ غلط کدمون آخستل لا دی مشترا کیا تی کاروم نے ازڑن نخوڑا بزدل تا دا اعلان کاؤں چې دې صوبائی ګورنمنٹ فنڈ به دے بادا چیرته هن لګیږي زه به بیا کوټ سر رجوع کوم او خپل حق موږ په شام نه وړونه او ان شاء الله تعالی دا زما خپل عوام نه دا توقع ده عوام ته هم زه دا پیغام ورکوم چې تاسو موږ چې کله ووټ اچوو دا شای به ذهن نه باسو چې موږ خو وزیر اعظم جوړو وزیر اعظم به جوړیږي چې چوک جوړیږي وزیر اعلی به جوړیږي چې چوک جوړیږي تا ول خپل علاقې چې زان تا سڑا خوش کا چه تی لکه نا سڑا روغ ور واسطه ما دا یکین دا چه تا وزیر اللہ وزیر ازم با خپلا ٹیکی خو کتا مورا بیا زان نا خپلا کنگ میکر جوڑاو و وزیر ازم و وزیر اللہ جوڑاو با مورا تاسو دا حالی چه خلق بخلی نمون ارتا چینج کئی انورا مچه کم حکون یا باوری نو زده گورنمین نا ها دا دلتا مطالبه کن چه کم دو سال چه چورا فندونا لگی دلی دی ترکیاتی فندونا ها د دغه منه د دوه خپل انکوایری وکي او جوډیشل انکوایری مطالبه کوم چې دا دی اوسی عمر عوام ته د دغشي او رزلټ راکړسي
چای دې موږ حق شیر ته لګیدل آدا کني بیا مې هغه خبره دا و عوام نه دلته کوم چې کله بیا تاسو پر اتلا هي جیل تا او بیا تیار بیا تیار بیا تاسو مملا تاړ کو ډیر شکریا جی اچھا مرزا خان نورنگ حقوق باندې کوم ډاکا چي یو منیسٹر جی ا منیسٹر بلان تو مدد پیټی آئی تاریخ انصاف کوم دی انصاف او د تبدیلی او د میرټ ناری کوي نو آیا یو منیسٹر غلط کار کوي یو منیسٹر دې دوه حل کو دې دوه تاسو نه حقوق خوري نو آیا په دې حقوق خورنه چې مکمل پیټی آئی حکومت ملوث نه ده زبا دلته تاسو ډیر بهتري سوال وکړ ته بس دا وای شي شامل خو دی پی ٹی آئی گورنمنٹ صرف دغه منیسٹر وجه نه زه دې ما خو خپل کوشش دا وکړ چې زه په گورنمنٹ تنقید نه وکړم بلکې اپیل مې یو ټکی وکړ چې زه تنقید برای اصلاح کوم زه دلته دا وای چې گورنمنٹ ما خیال دی چې لمنډ ستانه ده گورنمنٹ نستا ملک شي جمهوری گورنمنٹ نستا حق تلفیانه لگیا دی کنی پکار وا چې هر تلفی کیږي د ما سی ایم ناستا هغه ته دخشي د اپروول ورکې لگیا دا آیا ته د اپروول منی ته دخ سی بے کتن نه پپای نه به ته نه اله ولی ورکې نو جی دا پی ٹی آئی گورنمنٹ مکمل گورنمنٹ خو موږ بس په ودی چې ناستا کنی ستان دا نو شامل نه شي اجازه ما خبره مې دا کولا جی چې یو سړی د ما حق لري ما دا ته الیکټډ ایم پی ایس تا ما په ټرو اور ډیسټریکټ چې ایم ان ایس تا آیا هغه چې کردار نستا هغه د څه داتې رول ته کول نه دی پکار چې ما نورنګ حقوق چوکري ادا په سملې چې ودرې دې کاری خبره وکي جی تاسو فلاش والو کو ما وختي په خپل په دا خبرو چې هدا واضح کړه چې موږ ته چې بار نه چوک مل من راځي نو موږ باندې چې کله دا سوال وکي چې تاسو ایم پی اے ایم ان ایس مو چوک دي نو موږ چې له شرم انعام نو سو اخستای یعنی موږ دا شای نو سو ویل چې موږ سملې چې اغستا د نمائندګي ستا دا زه خو دا وایم چې د یو تر اوسه پر خو دې موږ چې کوم الیکټیبل غدي نمائندګان دی یو خپل حق نه دا ادا کړای دي ضلع یا دې حلقې چې کوم حق تا کم از کم ته په اپوزیشن چې ته مثال د یو کس گورنمنټ یې ساده د دوه اپوزیشن چې تا کوم داسې قرارداد پیش کړا دا تا کوم داسې اسمبلی کوېشن کړا دا تا کوم شیمن اسټینټ کړا دا چې دا شاید یې مال کې نه لاړې ولې لاړې نو زه وایم چې د مولانو مې دې تقریبا په یوه اسمبلی وشي صدر صاحب ډېر شانس باندې دا دا چې زه خو تا یو مخ کې ښکار کړی و دلته دې د کندارو شاپ کې پر هغه نه پاره هغه چې تا جیل کټاو کو هغه ته تا 4% د امداد ملاو سره چې ته د لا په تر وته له خلکو پر تا کوم کوشش وکړ کوم کوي باندې دی ورکړه تا ته چې خلکو 4% هغه تعاون حاصل شي بهترین پسند شاکر بھائی کو خو عوام یقینا کمزوری دا دے عوام عوام ریسپانس مطابق پزدا ہوں چې دې پرسنټیج به نام نه تپ وکړای سم او چونکه مورا دلتا د دغه خاورې چې سترسلی یو دغه خاورې چې خروج شو دغه خاورې بشیندگان جن نه غنو دې ځان منې دې دغه خاورې یو قرض خاورې خدمت په ځان قرض غنو نو هغه جذبه مورا هغه قرض ولا هغه خدمت د عوام کوم حالات یې نموځل ته وتا تیارو بیا تیارو یقینا چې کمیانه دی عوام ستدي اوس هغه باندې یو طرف ته د تعاون اپیل کوي بل طرف ته کوټ خبرې کوي او میدان راولوي مختص دا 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 چا سپورټ اسیند کدا تا خپل سپاس باندې داسې یو قدم اخلي زجی ما جی پہلا چې سٹارټ اخستم او به جزا میرزا خان د ضلع صدر قومي وطن پارټي په حیثیت سره دا پریس کانفرنس کوم زجی دلته دیوې پارټي او نمائندګي کوم نو جی دا قدم چې اخلي دا به جی د قومي وطن پارټي کې ادمي دا به د میرزا ده نه په حیثیت ضلع صدر قومي وطن پارټي صحیح صحیح شکریہ جی